که خلک پوهېدای چې په اذان کولو او د جماعت په لومړي صف کې څومره ثواب دی، که دې ته په ورتګ باندې له قرعه کشۍ پرته بله لار نه وی، حتما به دوی قرعه کشي کړې وه. او که څوک پوهېدی چې د شپې یا د ماخوستن په لمونځ کې څومره فضیلت او اجر او ثواب دی، نو دې ته په ورتګ کې به ټولو سیالي کوله او لومړی کتار به یې نیوه. ولو یعلمون ما فی العتمة والصبح لاتوهما ولو حبوا. په همدې حدیث شریف کې راځي چې که چېرته خلک پوهېدای چې د سهار او ماخوستن جمع کې څومره فضیلت دی، لمونځ کې څومره فضیلت دی، نو که ضرورت وای په خاپوړو به ورغلي وو. د سهار او ماخوستن مونځ خصوصا هیڅکله مه پرېږدئ. ټول مونځونه په جماعت باندې کوئ، خو دغه دوه لمونځونه هیڅکله مه پرېږدئ، ځکه په حدیث مبارک کې راځي چې څوک د سهار لمونځ وکړي تر ماخوستنه د الله تعالی ذمهواري کې وي، یعنی د دې ذمه د الله تعالی وي. او که چېرته تر ماخوستن لمونځ وکړي تر سهاره یې ذمه، یعنی خوندیتوب مرسته یې ټول کارونه د ټولو انسانانو کېږي، خو د ده به ځانګړې مرسته او ذمهواري د الله تعالی په غاړه وي. که د ماخوستن لمونځ وکړي تر سهاره به الله پاک د ده ځانګړې ذمهواري او ځانګړې پاملرنه کوي. لمونځ هېڅکله مه پرېږدئ. په جمع باندې لمونځ په حدیث شریف کې راځي چې تر عادل لمونځه، په یوه حدیث کې راځي چې 22 درجې، په نورو حدیث کې راځي چې 25 درجې، خو شاوخوا 22 درجې فضیلت او اجر لري. که یو چاته ته ووایي چې زه تاته 1000 روپۍ در کومه او ورته ووایي چې که دا کار دې وکړو، عین کار مثلا لږ زحمت پکې نور وباسه، 22,000 در کومه په هماغومره ساعت کې، هماغومره وخت کې، په هماغومره انرژي مصرفولو کې، نو هوښیار انسان به کوم یو تن انتخاب کړي؟ آیا داسې څوک به ووینئ چې د 22 پر ځای 1000 روپۍ انتخاب کړي؟ دا خو پیسې دي، دا خو دنیا مادیات دي، معنویات او اجر خو بیا د آخرت توښه ده، دا خو د آخرت سرمایه ده. اکاونټ به مو له اجرونو ډکېږي. د 1000 نیکیو پر ځای به 22,000 نیکي، یا د یوه فضیلت یو اجر په ځای به 22 اجره په یوه لمونځ باندې تاسو ترلاسه کوئ. هوښیار انسان دا نه پرېږدي. سلام.